السلام علیکم ګرانو کتونکو دا وخت کې مونږ موجود یو شپقدر بازار کې د جون د میاشتې دویم تاریخ دی او ګرمي انتهایی زور شور سره جاری ده په شپقدر کې نن سبا د مقامي وابلې د طرفه لوډ شیډنګ چې کوم دی په اکثري فیډرو باندې د 18-20 ګنټې پورې لوډ شیډنګ کی او خلک چې کوم دی په شپقدر کې متبادل د سولرو او د شیشو د شمسي توانایي باندې چې کوم شیزونه چلیږي د هغې کاروبار سره وابسته دي او که زیات تر مونږ وګورو نو په شپقدر بازار کې او په کلو کې خلک لګیا دي دا شمسي توانایي باندې چې کوم پکې چلیږي یا سولري دي یا انورټرې دي یا بیټرۍ دي په دې په خریدارو کې مصروف دي مونږ سره دلته زموږ ملګری احمد علي بای هم موجود دي د احمد علي بای نه تپوس کوو چې په شپقدر کې د لوډ شیډنګ څه صورت حال دی او دا خلک په کوي شي کاروبار کې ډېره اضافه شوې ده او خاص کر چې کوم تیر کال په نسبت باندې سخت کال موږ وګورو نو تقریبا په هر کور باندې په څه نه څه صورت کې د هغوی د استطاعت مطابق هغوی د بجلی زار له متبادل انتظام کړی د دې نه علاوه که موږ وګورو سخت کال د خوشقسمتۍ خبر دا چې سولر پینل چې کوم دي د هغې په نرخونو کې هم ډېر حده پورې کمی راغی او زیاتره خلکو بیا د ورځې دپاره چې کوم متبادل انتظام دی د بجلی والي سره هغه خپل کړی دی خو چې بیا هم د په دغه ګرانۍ کې او د دې نه علاوه د خلکو چې کوم استطاعت دی د ګټې وټې چې کومې ذرایع دي هغه بالکل د نش برابرې دي خو بیا هم خلک ځان لنډ تنګ کړي او ګرمي ډېره زیاته ده د ګرمۍ نه د بچ کېدو دپاره او یوازې د ګرمۍ نه د بچ کېدو نه علاوه د یخ اوبو ضرورت دی دلته بیماران دي دلته مطلب نور داسې ضروریات دي چې خاص کر د هغې دپاره د متبادل بجلی خامخا ضرورت پېښېږي او سره سره زه یو بله خبره اهم خبره په نوټس کې راولم چې روان لوی اختر دی او د هغې د قربانو اختر هم کېدای شي زیاتره د قربانۍ د دغه اختر نه وړاندې خلکو مطلب د بجلی متبادل انتظام باندې ډېر زور ورکړی ځکه چې راتلونکي دغه قربانۍ اختر کې به غوښې وي او د هغې د سوخول دپاره هغوی سره اوس نه فکر زیات شوی دی موږ ګورو چې کوم دوته پینل دي دا وګوره زیاتره دوکانو ته ډېر هغه خلو زه دا هم خبره کوم چې مختلف کاروبارونه چې هغه ډاون شوي که موږ وګورو د پراپرټۍ روزګار ډېر زیات خراب شو ورسره ورسره د کرنسي ایکسچینج کاروبار ډېر زیات خراب شو عامطور د دوکاندارانو چې کوم عام جنرل سټور یا نور دوکانونه دي هغې روزګار هم د نشت برابر دی نو سخت کال زیاتره خلکو خپله پیسه چې کومه ده خپل چې کوم انویسټمنټ دی هغه یې په دغه سولر پینل کې کړی وو ورسره ورسره د سولر پینل نه علاوه چې کوم په سولر پینل سره کوم د بجلی سامان استعمالېږي کپی پکې دي ایر کنډیشن یا نور څیزونه دي نو هغې د هغې په کاروبار کې اضافه شوې ده او که څه دا هم ما چې راتلونکي وخت داسې وخت را روان دی څنګه چې زمونږ یو ملګری خبره کوي چې څنګه پی ټي سیل ټلیفون عامطور په عام پورونو کې نن سبا نشته نو کېدای شي راتلونکي وخت بالکل احمد علي بای ما هم دا تپوس کوو که نه که تاسو وګورئ په بازار کې چې کوم دي زیاتره دوکانونه کاروباري مراکز چې کوم دي هغه مکمل طور باندې اوښتي دي سولرایزیشن طرف ته آیا دا روابط لپاره ډېر غټ نقصان نه دي او که دغه صاحب د دوی د پالیسي داسې نو تاسو څه ګڼئ چې درې څلورو کالو کې به خلک دا روابط والا ته دا میټرې واپس نه کړي پوره دوه خبرې دي چې یو خو د وابې د پښتۍ د لوډ شیډنګ نه که خل تنګ راغلي نو بلخوا د وابې د همکارانو چې کومه رویه ده او د هغوی چې د وابې چې کوم فرغونیت وي یا د هغوی چې کوم ریټونه های کړو نو عام سړي د بجلی بل ورکول نه کوو موږ دا خبره کو دا یوازې شپقدر کې نه پېښور کې هم کوم چې سټي علاقې دي او کلته بجلی شته هم د هغې باوجود هم خلک بجلی نه استعمالي او سولر استعمالي ځکه چې د بجلی دغه بل چې کومه دی هغوی نشي پی کولی د دې نه علاوه بل هم یو مهم خبره ده چې تاسو د کاروباري حلقو خبرو پرې زیاتر چې کوم کمرشل یونټ دی هغه د یو عام دوکاندار دپاره هغه پی کول ډېر زیات ګران شوي نو زیاتر دوکاندارانو هم دغه کمرشل بجلی په ځای باندې د سولر بجلی نه هغوی کارلي که د درزي دوکان دی که واړه واړه چې کوم بجلی سره تړلي روزګارونه دي هغوی زیاتر خل سولر سیستم ته راغلي دي الخوا که موږ وګورو چې کومو ځایونو کې بجلی وه لکه د دوی شپقدر کې ماربل انډسټري وه چې هلته چلکې بجلی وه خو ماربل انډسټري والا هم دغه بجلی بل نه شي پوره کولی نو زیاتر موږ وګورو چې په ماربل سیټي کې یا د ماربل چې کوم انډسټري ده هلته زیاتې کارخانې چې کومه دي د بجلی د موجودۍ باوجود چې کومه دي هغه بندې شوي دي
ډیره مننه کتونکو احمد علی بای را خپل حال وی خپل تجربه را سره شیر کړه د بل پروګرام سره به یا استاد په خدمت کې یو دل بیا حاضر کړم خدای دما الله پامه